د هنر ننداره دا نندارتون د کابل ولایت د ابوالقاسم فردوسی په لیسه کې د هنر د پیاوړتیا په پار جوړ شوی و. په دې نندارتون کې د مشهورو لیکوالانو او شاعرانو نامتو اشخاصو او تاوتریخوالي سره د مبارزې په پار د سولې اړوند انځورونه نندارې ته ایښودل شوي. د دې نندارتون انځورګران وایي دوی په خپل لګښت یاد انځورونه کښلي چې ځینې یې د یاد ښوونځي کتابخانې ته ډالۍ هم کړل. دوی له حکومته غواړي چې په هیواد کې د هنر د پیاوړتیا لپاره د هنرمندانو ملاتړ وکړي. در سطح وزارت معارف موضوع را برسانیم و امیدوار به ای هستیم که وزارت معارف در بخش هنری ما یک تخصیص جداگانه باید در نظر بگیره. در هر مکتب ما کسایی که کمیته فرهنگی و هنری هستند و حمایت شو و ما بتانیم این موضوع را خوبتر، بارنگتر و مجلالتر در بعدی ها تجلیل بکنیم. پا همدیال که دا ابوالقاسم فردوسی دا خونزی مدیره نرگس میراج دا انزورگران و مننه وکړه چې د دی خونزی کتابتون سره دا هنری اثار هم راسته وکړه. او خپل تقریبا چلور چلوی پنزوز تابلوی منگتا توفه را کردی. ام دارنگ استادان د دې لیسې اولاد شاګردانو یو مقدار کتابونه پروسه کال او سکال خپل کتابخانې ته البته اهدا کړي دي. دوی نام جهان سپاس او تشکری کوو. د یادونې وړ ده چې په هیواد کې څلوېښت کلنې جګړې د نورو برخو تر څنګ د نقاشۍ او انځورګرۍ برخه هم زیانمنه کړې، خو نقاشان او انځورګران هیله مند دي چې د سولې په راتګ سره به دا هنر یو ځل بیا پرمختګ وکړي.